أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعون ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. نانی درس کے میں انشاءاللہ العزیز سورة ال عمران پارہ نمبر 4 رکو نمبر 17 آیات نمبر 167-68 دو آیاتونه چنه نو ویلې کېږي. پرونی درس کې مونږ ویلو دا چې نو هغه غزوه احد سره تعلق ساتي. نو غزوه احد متعلق نو هغه دا خبره الله رب العزت وی چې مونږ دا فتح بیا په شکست باندې د دې وجه نه بدله کړله د پاره د دې چې مونږ ته امتیاز وشي چې کم مسلمانان دي کم کامل ایمان والدي دوی د کافرو په مقابله کې چې نو هغه څومره ثابت قدمي اختیاري او کم کسان منافقان دي دوی چې نو هغه د دین تخت سوکو. نو د دغه د پاره الله جل جلاله وی مونږ چې نو هغه د فتح او شکست د دوانه مچ نو هغه په یو میدان په یو وخت باندې چې نو هغه راوستل چې پته ولګي چې څوک د دین د پاره څومره قرباني ورکړي. نو اوس دې آیات کې الله رب العزت نو هغه د منافقانو ذکر کوي وليعلم الذين نافقوا. نو الله رب العزت نه خو هیڅ شی پټ نشته ځکه الله رب العزت خو خبير بصیر ذات دی. نو الله رب العزت د دې د منافقت عام خلکو ته ظاهرولو ځکه دغه نه مخکې دی چاته پته نه و چې دا منافقان دي کرچ نه نو هغه نفاق خوندان دي. نو کله چې دا واقع وشول او د کې د غدریس او کسان چې نو هغه واپس ول چې هغه مشری عبد الله ابن ابي ابن سلول کوله نو د دې سره د دې د نفاق چې نو ظاهر شو. نو ځکه الله ویل يعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله. و تفسیر خازن کې لیکلی دی و حضرت جابر بن عبد الله بن عمر بن حزم رضی الله تعالی عنہ داغه پس وشات لاړلو او دې ته وی چې ګوره تاسو مو واپس کېږئ قتال نه راځي د ټولو نمخ کې خدا چې تاسو کلمه ویلې دي نو تعالوا قاتلوا في سبيل الله د الله د رضا د پاره د الله د پاره چې نو هغه jihad فی سبیل الله وکي. تاسو د jihad فی سبیل الله نه ولې تختی او ادفعوا او کچرته دسی نه نو کم از کم دومره وکي چې د خپل ځان نه دشمن چې نو هغه خو دفع کوي کنه دفاع وکي دولی که دغه کافر په دې حالت کې رالل او دی د غملو کړه نو کې دې شي کدی په دې کې کامیاب شول نو دی په مدینه منوره باندې بیا هم حمله کوي ستاسو بچنه نو هغه نور نقصان نو اوید فاو کداغه اقدامی جهاد نشه کولای نشیتلې نو کم از کم خپل دفاع چ نو هغه خو کوي کنه. قالون الله وی دین منافقان دی ورته ویل لو نعلم قتالا لاتبعناكم مونږ له جنگ چ نو هغه ناراضي که مونږ له جنگ راتلې نو مونږ به ضرور چ نو هغه تاسو اتباع کړو. تفاسیر کې چ نو هغه لیکل دي وې د دې د خبره چ نو هغه په تور د استهزاء توضیح القرآن کې چې نو هغه لیکل دي وې د دې مقصد داولو کچرته چې نو نن قتال و نو موږ بکړو نو دا خلا کافر را رسیدلی نه دی او تاسو پس چې نو هغه میدان احد ته ځئ. زیم قول چې نو عام تفاسیر چې نو هغه دا ذکر کړي قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم موږ له چې نو هغه جنگ ناراضي دا خو جنگ دینه دا خو خودکشي ده الیاذ بالله ځکه چې دلته مونږ زر کسان یو او کافر چې نو صد پاس 3000 کسان دي نو هغه خدای یو چې نو هغه په یو باندې 3 دي او په یو باندې 3 ورتل چې نو هغه د خودکشي ده د قتال نه ده کدا قتال وینم موږ به اتباع کړو. الله وی هم للكفر يومئذ اقرب منهم للايمان دی په دغه ورځ کفر ته په نسبت د ایمان ډیر چې نو هغه نږدې. نو دا خو اصل منافقان ول دی کافران ولو وز دی چې نو هغه کفر ته الله وی ولې نږدې نو په ظاهره په جواب باندې چې دوی کم د ایمان اظهار کولو الله وی هغه ایمان هم لاړلو
دا غیم وضاحت نه نو هغه وشولو دی چې په ظاهر باندې کم دا خبره کوله چې مونږ مسلمانان یو نو هغه ظاهري چې نه نو هغه د جبی هغه خبره دا غي هم دا وکړه ځکه چې بجبه دومره خطرناک خبره دوی وکړه چې کفر ته نه نو هغه دوی نږدې شول یعنی پاخه کافران شو یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم الله دوی په خپل جبو سره هغه چې د دوی پرړونو کې نشته الان کې د مسلمان صفت خدا دی چې د قول او فعل عمل به یوي د جبا او د زړه چې نه هغه به یوي صحیح چې په خلی هغه به پرړی صحیح چې پرړی هغه به په خلی د مسلمان چې نه هغه صفت نه دی بده سي د منافق صفت دی چې په خلی یو سي او پرړی چې نه هغه بل سي دا صفت چې نه هغه د منافق دی ځکه الله یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم دی په خلو هغه خبرې کوي چې کم د دې پرړونه کې چې هغه نشتی نو حضرات لیکلي دوه خبر یو دا چې یقولون بافواههم وای کومنګ لچ نه هغه قتال لاتل نو موږ بستاسو تابعداري کړو موږ به سره جنگیدلو نو دا اس صرف د دې داخلي خبره ده حقیقت کې دوی چې نه هغه د مسلمانانو سره د مسلمانانو په معیت کې د کافرو سره چې نه هغه قتال کوي نه دویمو یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم په جواب باندې دوی وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله الله وی ليس في قلوبهم خود دې پرړونو کې دغه ایمان شته نه ولی ایمان خو چې نه هغه د اتباع نوم دی لا اله الا الله دا خود دې خبر نو کوم دی چې دې به د الله رب العزت کامله تابعداري په هر حکم کې جنو کوي کړه د خواهش موافق وي او کني محمد رسول الله کې نه هغه د دې خبر اقرار نه چې دې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرز ژوندۍ چې نه هغه به اختیاري کړه د خواهش مطابق یو کني نو دی لچنه لیس ما لیس فی قلوبهم د دې پرړونو کې جن هغه دغه ایمان حقیقت نشته اگر که په خپل باندې کلمه وای والله اعلم بما یکتمون الله وی تاسو به د مخلوق نه پټګی د الله نه سن پټیږي الله ډیر خپ واده بما پاغه سیکتمون چې کم دی پټي الذين قالوا لاخوانهم نو باز وی چې دا کم وخت دی راوتلو نو پاغ وخت نه هغه دی دا خبر وکړه لاخوانهم خپل رونو ته مخکې مونږ ویلون زګه دا خو د مدینه چې نه هغه باشندول دغه ځای اوسیدون کول نو دین 100 کسانو ایمان لکه عبد الله ابن ابي ابن سلول چې دا چې نه هغه د منافقانو سردار ولو لیډری ولو خدا د خپل ځای حضرت عبد الله بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ د چې نه هغه د کامل درجه مسلمان ولو نوز دې په خپل زوی چې نه کامل درجه مسلمانو دغه شان نور چې نه هغه به کافرو رونه به مسلمانان ول رونه به کافران ول مور پلار به مسلمانان نو دا مختلف دي سو او بعض چې نه هغه نسبی چې نه هغه ذکر کړ رشتہ داري معنی نو الله وی الذين قالوا هغه کسان چې اوی ویلو لاخوانهم خپل نسبی رونه ته او یا چې نه منافقت کې د دې سره کمزیو وقعدوا او په خپل ناسو د جنگ نه لو اطاعون ما قتلوا کدی زمون خبره منلې تاسو بچرته هم دوبنول قتل کړی شي یعنی څنګه چې مونږ باندې وکړل او پاتې شولو مونږه میدان احد تلا نړو کم چې تلو د لارې نه راپوه شو نو دی هم د قشانتی کړي وي ما قتلوا نو الله وی دوی چې دوی بچرته هم آلت نه وجلې شي نو الله رب العزت وی قل اے پیغمبر تو وایا فدرؤوا ان انفسکم الموت تاسو نه کوم خبره کوي کچرته د سه حقیقت چې میدان جنگ کې نو هغه صرف مرګ وي او په نور زونه کې مرګ نه نو تاسو د خپل ځان نه مرګ نه نو هغه دفع کوي ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی حالان کې مرګ دا یو داسې حقیقت نه الله وی لو کنتم فی بروج مشیده کچرته تاسو په چرینو مضبوط محلاتو کې چرینو هغه محفوظ وي چې دا هغه ته د یو شي رسایي چرینو هغه هم نکېږي بیا به هم تاسو ته مرګ چرینو هغه راځي مرګ څوک نشي راکولای ځکه مرګ چې الله رب العزت دا غي چرینو هغه د چا په ذمه لګولي او ته لیکيږي فرشتہ او فرشتہ چرینو هغه په بنزونو کې هم داسې چرینو هغه داخليږي هغه ته ځي لکه څنګه چې په هوا کې مارغان چرینو الوزي اوس یو سړی ارز مکمل بند کړي بند کمره کې چې هغه ناسته ځان له بند مکمل چې هغه محل جوړ کړي خو چې کله د مرګ فیصله وشي هغه زیاته پسې پرشته لاړ شي او د انسان روح والی هغه مونږه دنیا چې هغه مشاهده هم ده غور به پینې کړي کله چې معصوم چې هغه پیدا کیږي نو سلور میاشتو پورې خدای د هغه مختلف مراحل نه تیریږي سلور میاشتې بعد چې هغه د روح راځي بعضی ماشوم ته په 15 میاشت کې چې نو اغه راشي خو بهرال سلور میاشتې بعد چې کله د ماشوم له روح راشي وز دې په دریو تیارو کې دن نه پټ دی
په هغه دریو تیارو کې دنه الله رب العزت د ماشوم له خوراک ورکي دته خوراک زی د چنه نو هغه سکاک زی د چنه نو هغه هوا ساچ نه نو هغه ورته زی بیا دغه ماشوم چنه نو اکثر مونږ دینو سو کوئی نه هم میاشي وا او داغه دنه چنه نو هغه د مور پر رحم کې دنه چنه نو هغه مرشي څوک په ومه میاش باندې چنه نو هغه به کې مرشي څوک په اتمه میاش باندې چنه نو هغه مرشي څوک د پیدایش په وخت کې د پیدایش نه لګ مخ کې چنه نو هغه مرشي او مړ ماشوم چنه نو هغه شي خلک وي ماشوم چنه نو هغه شوی دی خو مړ دی اوس الله وی کچر د جنو هغه میدان جهاد کې صرف جنو هغه مرګ وي نو دا وای چې په دغه ځای کې چې په دریو تیارو کې د دې محفوظو چې د تنه هوات للې شولا نو ورته جنو هغه بل یو سي دستن د سوم امر جنو هغه پاغه کې فاصله ګیپ بکې نو سورې بکې نو هغه ځکه انسان د مرګ نه نشي بچ کېدی نو دنیا کې بده چې نو هغه څنګه په خپل کور کې او په خپل علاقه او خپل محله چې نو هغه څنګه بچي نو الله وی دا خبر استاسو خطا ده کدی زمون خبره منل جهاد نه پاتې شي نو دوی له مرګ نه راتلو نه دا غویل چې مرګ رالو هغه کامیاب شول کم چې پاتې شول نو د دوی باندې یره ده دغه هغه کامیاب شو الای کلمت الله کیو او چې الای کلمت الله د پاره وو چې باغ حالت کې ولا مرګ رالو شهید شونو نو داغه د پاره الله رب العزت چې نو هغه اعلی مقامات تیار کړي نو ځکه الله ویقول او ته پیغمبر فدروا ان انفسکم الموت تاسو دغه کې د خپل ځانو نمر ان کنتم صادقین کچرت تاسو رښتینی الله دې موږ ته صحیح په نصیب کړي وليعلم الذين او د پاره د دې چې معلوم کیا کسان نافقون چې منافقان دي وقيل لهم او ویل شول غیت تعالوا راشي قاتلوا وجنگي في سبيل الله د الله پلار کې او ادفعوا او یا دفاع کړي خپل قالوا اغوی اویل لو نعلم قتالا کچری منگ پویدل پا جنگ قتال بانی لتبعناکم نخامخا منگ بتابداری کڑی وستاسو هم دی للکفر کفر تا یوم ایزن پا دغا ارز اقربو دیر نزدیشو منهم داغین للایمانی ایمان تا یعنی د ایمان پا مقابله کی کفر تا جنین آغا زیاد نزدیشو یقولون اغوی وی بی افواههم پاخپلو خلو ما آغا سلیس چند دی فی قلوبهم داغوی پرونو کی والله الله پاک عالم خپوا دے بما پاغ سیکتمون چاغوی کئی آغوی پٹی الذین آکسان قالو چی ویل بی لإخوانهم اخپل رونوتا وقعدو او پخپل ناسول د جنگنا د جهادنا لو اطاعونک چری آغوی زمون خبر منلوی ما قتلون نو بقتل کڑی شوی وجل شوی قول اوائی ورته پیغمبر فدر او دفقړی تاسو ان انفسکم الموت دا خپل ځانونو نه مرګ ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتینی وليعلم الذين نافقوا د پاره دې چې معلوم کړی کسان چې منافقان دي وقيل لهم تعالوا او ویل شول اغي تراشي قاتلوا وجنگي في سبيل الله پلار د الله کې او ادفعوا او یا چې نو د فقړی ځان کافران قالوا اغي ویل لو نعلم قتالا کچره مونږ پویدلې په جنگ باندې لتبعناکم نخامخ مونږ به تابعداري کړي وستاسو هم دې للکفر کفر ته یوم اذن پدغه ورځ باندې اقرب ډیر نږدې شول منهم د دوی نه للایمان ایمان ته یقولون اغوی بافواههم بخپل خلو ما اغلیس فی قلوبهم چې نه دی داغوی پزړونو کې والله الله پاک عالم خبوا دی بما پاغ سیکتمون چې هغوی پټی الذین آکسان قالوا ویل بی لاخوانهم خپل رونو ته وقعدوا پخپل ناسو د جهاد نه لو اطاعونک خبرې منلې زمونږ تابعداري کړي زمونږ ما قتلون نو بقتل شوی قل اوای ورته پیغمبر فدر او دفقی ان انفسکم الموت دا خپل ځانون نمر ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتینی